نشته ده اوس وفات اغم ویل دي چې په احادیث نحویانو کې غلطیان نشته اغه وی کلمه لفظ مفرد توای او حدیث کې راغلي دي کلمتان حبیبتان نو دا نحویانو دا غلطی ده چې لفظ مفرد ته کلمه وای. اصل کې استعمال د کلمې سلور قسمه ده. ها یو ته کلمې لغویه وای، دویم ته کلمې شرعیه وای، دریم ته کلمې نحویه وای، سلورم ته کلمې منطقیه وای. دیک سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم ته چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم کلمتان ویل دي، نو یا دا کلمه لغویه ده یا کلمه شرعیه ده. فلا یرد ما ترد حبیبتان مانا محبوبتان الرحمن، دا محبوب دی الله تعالی سمانا، ان سمانا محبوب قائلهما الرحمن، د دې قائل الله ته محبوب دی، نو الله د دې قائل سره محبت کوي. دا الله محبت د عبد سره سمانا، ایصال الخير له والتكريم له، رسیدل د خیر دی دتا او تکریم دے دی عبد تا. الله چې تاسو سره محبت کی خیر به ضرور رسای، او بل دا چې د دنیا او د آخرت عزتونه بدل. حبیبتان محبوبتان الرحمن، چې دا محبوب دی هغه ډېر مهربان ذات تا. د رحمان کې تاسو ویلی دی مبالغه ده، یا مبالغه فی الکم یا مبالغه فی الکیف. نو که مبالغه فی الکم کې نو در رحمان تعلق به د دنیا سره کی، ها ولی په اعتبار د شمار سره، په اعتبار د عدد سره نعمتونه د دنیا ډیر دي، زکه منعم علیهم ډیر دي، چا باندې چې الله احسانات کړي دا ډیر دي، نو نعمتونه په اعتبار د شمار سره د دنیا ډیر دي، نو بیا د رحمان تعلق د دنیا سره. او که مبالغه فی الکیف وې په وزن کې وې، نو بیا د آخرت یو نعمت چې راپورته کی دومره وزندار دی چې د دنیا ټول نعمتونه هغې ته بیا نه رسي. نو که مبالغه فی الکیف وې نو د رحمان تعلق بیا د آخرت سره. خفیفتان دا دواړه اسانې دي، سپکې دي علی اللسان په ژبه باندې، ثقیلتان فی المیزان او درندی دي او درنی دي په میزان کې پتله کې. خفیفتان کی اصل کی تشبیہ ده، د دې دواړو کلماتو تشبیہ رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورکړی ده، د هغه سامان سره چې یو سړی پزان بار کړي. نو که سامان سپکی نو سړی نه ستړی کوي، او که سامان دروندی سړی بیا ستړی کوي. رسول الله مبارک فرمایي دا کلمې دام د یو متاع غوندې دی په وړلو کې، نو دا خپل حامل نه ستړی کوي. نو که تاسو د دې تلاوت کوئی او ذکر کوئی نو تاسو بیا سپکای نه. او ثقیلتان چې ده دلته حقیقی معنی مراد ده، هغه څه شی ده کثرت د اجر ده، دا به میزان کې درندی وي ځکه چې د دې اجر زیات ده. دلته یو مسله ده، مسله دا ده چې دا نیکی درندی او بدی چې ده سپکای دا و. نیکی درنی او بدی سپکی، ولی زکه د نیکی تریخواله حاضری خوگواله غایبی. د نیکی تریخواله حاضری، تریخ سی خودرین دروندی سړی نشی کوله، او خوگواله غایب ده نو سړی بانی درن راجی. او بدی چی ده د دی خوگواله حاضری او تریخواله غایبی، نا خوگوالی تا نظر کئی. نو علماء وی نیکی با در تریخوالی پا وجه نپرے گلی، دا برست و خوگوالی پیدا کرد، او بدی با در خوگوالی پا وجه نکے دا رست و تریخوالی پیدا کرد. اگر دا سبحان اللہ سبحان منصوب دے دیتا با عامل رو باسی، او سب بیخو سبحان اللہ پاکی بیانوں پا دا اللہ تعالی و پاکی بیانوں رسا و بحمدی کی دو خبری یا ہوا دا حال مطلب بسم بحمده یا وو دا عطف دے نو اسنی بو ترو باس واسنی بحمده یا واسنا بحمده سبحان اللہ العظیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علیہ
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.